Dios mío, ¿qué sin gastar, Jorge? داغه داغه ما سوي ويلو راه ما داغه نوي تكيا كلام ام داك ديجي ام داغه ميويلو دا ميويلو تدي انجلش مار سكول برينسيبالي تاع لا فدا ديجي ما دال برينسيبالي ميم او دا برينسيش تو ميخو نجي دا ميخي ماسي دخلينا هو تاك نجي ميخو خو مي بي خينش تجي انا دا برينسيش تو ميخو مالك باتي شي يور ايدوكيشن ايدوكيشن اه ها ها بالكل نبلا تو فريم واش فوتو ميجي نجو جا كم نعمل زما خیال لی بجلی شار درکو تاسو چې په خدای دې ورکوي درې درې ګنټې بجلی نه وي بد قسمته نه پکې بجلی راغلی ده خرکا کاجي تا اوس ویل تا خدای خرکا وسه تا ته خو مې یاد ما ته چای ویلی وکنه چې چای رورا خو داسې کار وکړه چې چای وسره سیبلا دوکیشن هم رورا دوکیشن دوکیشن نو شامه نه کوي چای وسره شامه سر ښه تا ته دومره پته نشته چې دوکیشن څه ته وایي او ته دې سکول پرنسپلی تا یو غیر قانوني کار کړی دی ستا ټیچرانی هم نالایق دی نه جی دا لا فضل دی تعلیم یافته دی اتم فیل دی اتم فیل زه اوس زم پولیس ته یم پتا راپورټ کوم چې تا گرفتار کی نه جی خو خدای ته وګورې جی خدای ته وګورې جی اخر ته پینځیش ته مې خو مالک پاتې شوی مې ستا بل پرنسپل شو کو تا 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 ماست دی تا اوس شو کاریو کنه جی فورن لار شو غره پیدا کا زبا سبب بیا رازم چې ا دې ځان سره نه وستو زبا تا پولیس ته پاواله کوم نه ما یو پیدا چې کوم څه دې جوش کی یو پیدا جی دا څه ونه ولا مم زه د رښتیا ما ما چې ورته غو کې خود کنه نو کاکا چې ته ول زبا تا پولیس ته پاواله کوم دا سکول وم بنشي دا سه ډیر سکول نه بنشي مې دي کیا هوا ہے سکول پر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کا چاپا پڑا ہے تو اب کیا ہوگا کیا ہوگا سکول ختم پیگا علیکم تماس خانه په خیر جوړ تک دخی تاسو ماته وای جی ا ته راته چی موه زبته چی یما دا چې څنګه کنه تماس خانه چې زمونږ سکول ته یو لوی افسر راغلی دی کنه ما ته د سکول ته لوی بندوم او تا وی پولیس ته وای کوم نو زه سږ ما ته کوم ما خو تاسو نو خبر ورکړم په څه ته پرنسپل شاه زه بیا تکلیف نکوم خو اوس مې د افسر نه خلاص کا لکه څه ویولې زه سمجه سره ټلګې دلم چې تاسو ته نه خلاص کوم نو مې زه نه معافي غواړم چې زه نه معافي غواړم کنه 15 میخې مې دوبې کنه خلکې کوم کنه اے پاتو پرنسپل شي نن نه پاتو پرنسپل راځه یا لا ډیر شکر دې الهي په دې خبره باندې زړه یخ شو مرغې او لولې ډیر زیات قبر راغشته وو دا زما خیری دي خیری یې نورولا لا کومه پولیس نه بوتل کنه نه نه خیره سره سبا سبا به بوزي هغه سر وی زمور کرور زم وې ته دا سوشو سوشو دا زما خیری دی ستا پلار ما ته او زما زوی ته ډیر سپک کتلی دی راځه زویا په دې خوشحالۍ کې زمانه الوا خرمه راځه راځه چمچو نه میزان پټه پخ کړی و راځه دا دا خرمانه دی خرمانه زموږ سکول دا نظر کړی دی والله دې نه مرګم نشتا دې دا لاس خو زما سر درون دی مورې پلار می سندم د پې کاروبار کو نه د سکول پرانیستو د څه ضرورت دا ته ما سه نه دی کدره د چار راغلی راشد ته دوکا کو لاړې پیزه وشتو می خو سر خوړو وای خدایا سر می بیا درون دی
او مور پلار میں نہیں راغلی راج راو بچی راج راو قدم لا واجاش چدی مچ بچی خیر خودی کر سنگ راغلی بڑاجی نہ ما سوری دلو مگر تو پولیس بوتلے نہیں یا پولیس پر سنگ بوتی اخی تے پنجیش تو میخو مالک پاجے چم چگاب خونے دی تماسے می رزاکو ما چل بس او سپویشا او زمارکات خیر شو کنا سکول خونه بندگی ونی ما بندگی زتا تا سخ کارم عجیب خبری که ده تنونی میده چوست تماسی ده چوست چی او زپش او آقا افسر شکر ده خدایا چی ده سوال دیره لکبول کو گینه خورمانه خوبه ده خوشاله ده توپونا وخا سی شوا پرنسیپل دی بار ولار ده سوانی نصیب شما خخو ده دباو کرده ده کم ده سی می دباو کرده ده چی ده سی بس ایجوکیشن والم نی دباو کرده اوس پر یار خبر منی بس یار چار دے خکور دی ودان چې زما د نوکری په ځای شو دام کټه خبر ده تنخوا کې ولا جوړاله نه نه دی اسې ته تم نشتا ته زمونږ یاري دینه بدل غټه غټه کو خدارا تو آیا چې ته پیجندلې خو نیم کنا اس نه چې د فراډ پکې سکیم دن نه نگی نه نه یار ګوګو دی ټول عمر می شي ساتي نه می خوا کړي دی خاطر ته پارم کړه ته چې سموسی راوړم دستے خودی را ستی بول ککی بود تا گرزم لا گرزم خودی سرینا مخلاص کا بزا دای 350 نمبر چاله دل علیگم خودی کا پلان دا ورزم نور لازم هو مور جانی مور جانی یو سواد می خودی تا کړم هغه قبول شو ان سبا بخت ور ورز دا چې یو دی خیرات تما و ما دا هډه هغه ور د مور جانی مور جانی خودا ز کم سو لې جستا قبول شو قبول شو چې دا سکول بن شو او ریدلی میو چې ما شومان ته به ټکه سبق نه خورو او پیسی به تینا غشتری ویم لار زما زارو وحرو ویم مرجانی ویم دستخل کاکا جی خوبا مستم لیوانه جی لیوانه جی گدا سکول بنچو بنچو ویم زک خدا دی گرو جی پا خوما ها دا پیسی وحل کنا او بازار تا لار شا رجی غوڑی ارس پی روڑا او چی سبای پوخ کما او خیرات کما ویم اخذی تالا پا کسا فرنوٹ روڑا ما نا دی مول ندر روڑی چی سوال کبول شوی دی مرغی با دیر اکبر کی گرزی دلا پیموس بالا خیر سر بیا سپیا کی تپی او خرسی بی وہی مورے پا خیر آگلے زیرا مشلوری زیرا مشی دشمنان دھڑان دشا مورے او دا پلان سکول میں سے چلو شو پا خیر رالی کینا دا میں لور لے مٹی روڑی دا دا مبارا کیا مٹی دا ما ویچ اول لور لخ لخ وگا کم او کترانا پاتی شنو خیر دی مورے جوڑی دا پلان سکول میں بند شو نا لوری ام دا غی خوشالا کہ ہمیں مٹی دا تروڑی دا افسران راغلیو پلاتری وی چې تا خو ډیر ښه سکول دی چلوا چلوا تا نه ست ته پوس کئ او خدای شکر دی مور ز ډیر ښه پوما خپه دی خو دې ست دشمنان کی خلونه ز در نه لاړم خو دې میټی دې بیره د یو دانه میټی دی خوخی لمرکا اخر ست خوخی دا زمون په خوشاله خوشالیږي خلونه ز در نه لاړم سر تاسو لاره نه ز ډیر زیاته خفم واکی سترګې دې اوسم سری دی ښا را تا خکاری جو دیر دیر پسی جلیلیو سر ستاسو پتلو او بیاراتلو که دیر فایده شو آغا سنگا یو خدا چی تاسو پرنسیپل جور شوی او بل دا چی زی تاسو لو مبارکی درگو مبارکم شو کس بات کی مبارک بات مجھے بھی بتاؤ سر تاماز فل پرنسیپل بن گئے اچھا سر بہت بہت مبارک ہو آپ کو تھینک یو ستاسو مزوانے نصیب شاہ سر وس خو پکار دا چې زمون تنخواګانیم زیات شي اخر ګران ګرانې دا او کنه سر پدې تنخوا خو زمون یو سټوم نکیږي او بشي تر خاګارې نه لزیاتوم او نور مراد مم درکو سر مون پلی شو نو څه کوي چې زی ګورا هم دلته ناستې اوسې ځوانې مناسب شه زما لا افیس ته باندې خېسته ښکارې مورې اغه دې بکله پخې اغه روچې چرته خرابې نشي ان شاء الله ډېر زر به خیرات کما ته دې فکر کې نا غبل رستاوی کنه چې سبا د به خیرات کوم خو چې مور مې د خوشاله زیر مټیان روړ کنه هدي ګم داسې پاتې شو ان ګوري ستا مور اسن د سر د درد لاس چغي وخی څه پتا لګيږي کړه سر درد باندې شو ویم ستا مور دته نا پړم به زیارت په پخې کما او بس به خیرات کوم وای خو ته دې دومره عزت کوم وای سمه چې زما د مور کو اسې مور به ګام یو خوب لیدلو
ته چې جوړې جوړې روړې کړه نو رولا به د خیرات کی او به وشو مې دومره څه کې غسل نو مرګ او جنیس پته نه لګي زه خوې په جم دنیا ځان په خیرات کا نو مرګ نه پس بدا تکلیف سو کوي هوې اسی نه خپل قبر کې جوړان دي چیرمن سیر زه ستا په کورسی باندې ښه ښکارم او ته زما په کورسی باندې ښه ښکارې نه نو اوس خو زه د دې سکول مشر چورمن شومه که نه قدم راواله دې دپاره خو مې راوغوښتې که نه چې هغه مېسانې اړتال کوي پرتال د څه په پرتال کوي ګوره خبرې ته وکېده ولې هغې ته دا پته نه شي چې زه د دې سکول مشر چورمن هم شومه او د پنځه چومې خو مالک هم پاتې شوی یم څه ګپ هم نه دي پرتال نه هرتال ځواني نصیب شوی اوس دې ترقي وکړه چیرمن شوې تشریف کېده وه که نه نه خو بس کله خبره ټوله دنیا خبر ده ټولو ته پته ده چې چورمن شوم مشر شوم هسې ما یوه مشوره در کوم جي دا باقي مان د دوه میخې م خرڅې کړه نو بیا به ویش میخې یادې دا خوله به دې پرې لږه ډکه ښکاري خبره خو دې ولا چې د پښتو کړه قدم راواله خو تا د هرتال خبره کوله او چیرمن څه شوې چې مازغه دې هم تیز شو ښه نو دا کمال خو په مغزه حضرات کې شته که نه یعنې په ما کې نو ما دا وی چې د دې مسانو د تنخواګانې ډېرې کمې دي اتا ته سو روپۍ څه شی دی خوښه یې نه چې د تنخوا ور لږه سیوا کړو زیاته کړه وته زیاته کړه پنځوس پنځوس ورته زیاته کړه زه پنځوس پنځوس روپۍ او که دوی اوس لاړې او هغه افسر ته شکایت وکړو چې موږ نه په پنځو پنځو زرو روپو باندې دستخطونه لیو راکوي اتا ته سو روپۍ نو بیا افسر به بیا په سکول باندې چاپوي قدم راوایه چاپه نه دې ځل لرې په پولیس چاپي کوي نه مړک ای به چې څنګه ستا خوښې کړم بس کوه ما بس ستا کار دی ښه به چې څنګه ته وې بس هغه رنګ وکړو قدم راوایه قدم نه قدمونه به در واخلم ځواني نصیب شه مهرباني دومره تکلیف ته ولې بولې ویم ته مې ولیدې چې هغه نورې مثالې نشته در سره نو ځکه مې روړې تازه سموسی دی نن سبا په ما ډېر زیات مهرباني خیر خدای که نه یو خبره درته کوم خفه کېږي خو به نه وایه وایه داسې څه خبره چې زه پرې خفه کېږم ما مې مور ته ویلي دي چې اوس خو د الله فضل دی سکول هم شته هر څه شته څه واده کوم نو دا خو بیا ډېره ښه خبره ده خو اوس ورته د شرمه د هغه جینۍ نوم نشم اخیستی نو تا کې شرم هم شته ما ته ډېر زیات شرم دی سخر کاکا جی سخر کاکا جی مولا دې د چین د خانو د خوراکه نه خو زه دې ما تیږي چې پرنسپل صاحب راته وایي سخر کاکا جی سخر کاکا جی نو اوس خو دې سکول مچر چورمین هم شوم که نه نو چورمین راته ووایه قدم دا وایه ما هغه توتنی نه توتنی نو دا خو زه م ویم که نه چې توتنی دی توتنی دی یما مې زدینې سره ناستې چې اوس سموسی ته پرې لګیا دی خپل سترګو جوړېدو هو که نه خر کاکا جي تا لاس کې چې څه د واده خبرې مبرې ورسره شروع کړې وې دا شوې که دا دروغ وکړ نو شرمن به ته نه وباسم ګورې دا هغه بل ځله ما ته دروغ ویلي وو توته نه یې منکر وو زه نو بیا دې الله هم دغه نصیب کړه ډېر ښه عادت دی زه تاسو لاړ شه ښه ټیک ده نو دا خبره به درته بیا وکړم السلام علیکم السلام علیکم ویم که دا دروغ وکړه سر کاکا جی نو ستاسو لاس او زما دا کپری ویم دا کپری به درته بیا خوینه کم خوینه خو که دروغ وو دا دې وله کم دي تاسو له نیچې او سموسې راوستې دي په خپلو پیسو باندې اوس کوي نن زما د لاس چیر څنګه وکړه سر ولې راځئ که نه دا سره څوک ناستی څنګه زه یم میس شاهین یم خدای دې بی خو بنیاد دې نه روله وباسي په سترګو یې چتی ناستی چتی مکمل په سترګو لوندې وې توتنې وسره ناستی او چې اوسه موسې ودرولې توتنې او دا نه ناسته ده سره دا دې میس شاهین ده سره ناسته ده او دا چې خدای بی خو باتا سر توتنې خو ما په سترګو نه لیدلې دا چې اوسه موسې خو ما دې میس شاهین دې لبانه په خپل پیسو راوړي دا چې اوسه تا ته نه کی برابر مو مې تاسو برابر مو مې دا وځي کا وای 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 وځي کا
زده د تعلیم دومره غټه غلطي تاسو کوئ ځکه خو ماشومان خپل پلاران د دې سکول نه وباسي پلاران نه وباسي چیرمین صاحب واړه وباسي دې سکول نه نو بدي خو مې پې پوی کدي خو پوی شو سر څه مطلب مطلب مې دا دی تاسو چې دننه راغئ نو چې یو تن ناستې نو تاسو ووایئ چې سر سلام علیکم خو ټیک ده خو چې دوه تنه ناستې نو استاد خولې دې دا تعلیم تاسو کوم ځای کوي سرونو سلام علیکم سرونو خو دې خبر چې چیرمین صاحب خیر دی که نه غوسه کېږي سره غلطي تي نه وشوه مثانو تاسو د پنځه ویشتو میخو دا مالک چې څه وي که نه هغې ته ټیک وایي بس سلام ورته دوباره وکړئ چې خوشحاله شي وعلیکم تم کو که نه دواړه یاد نه کوي وعلیکم سلام دواړه جي یاد کو که نه دواړه یاد کو جي نو بیا به دواړه ووایي چې وعلیکم السلام خیر د دې سکول پرنسپل یم او د اوس خو د خیر مشر چورمین هم یم او د پنځه ویشتو میخو مالک هم پاتې شوی یم څه ناڅه زما هم تجربه شته ما به خبرې ته پرېږدي او چې تاسو خبره وکړئ جي خیر دی ښه دي ما دا وی مثانو چې په تاسو باندې د میخو د مالک نریشا د سکول د وړو د ماشومانو د پلارانو شکایت دی پس سر نالیکه دی پړای نه کوي په ټولو مضمونونو کې واړه پاتې راغلي دي پوه شوې اخر دا به څه کېږي سر موږ خو هسه پوره پوره کوشش کوو خو واړه هم مرګ نه کوي بانې ته یې وګوره دا ورک هوم لا څه شی دی ورک هوم نه چیرمین صاحب جی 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 هوم ورک دا واړه چې د سکول کار په کور کې کوي هغې ته وایي ځواني نصیب شه نو په دې خو پوهېږم څه دومره کم عقل خو نه یم په دې باندې به د خیر سر تاسو خوښه دې باندې به د څه کې څه کې دا سیټ دی او جی دا ما سیټ دا دی چې ما دا د غمې پولو دي په دې باندې به بیا خیر د خیره میټینګ به په دې باندې بیا وکړو تاسو د ماشومانو کوټې ته قدم واخلئ ځئ دا څه بې زویه ویم مورې زه رښتیا ویم ویم ټول خلک د سکول نه روان دي تماس کاکا ما ته وی چې دار څه دې د پاره کوم چې ستا د سخر نه بدل واخلم وی ما ته خو پته نه وا اوس په زړه ټول وړو کورونه تزم او ورته به وایم چې خپل وارم د سکول نه وباسه دا سکول نه سم د پوی دکان دی دکان ان دا خاص به کوم مورې خو مورې یو خبره بل ده هغه څه د زویا هغه توته نه نه دی از ما وخه هغه یو مستر دی نس دی نس دی کیږي چې پښتنې په خوري زما په خیال چې د واده خبره ورسره کوي ها دا خبره ده اوس مثالو ته د واده م وایه خو زویه زما یو خبره منې ها مورې وای وای دا شمشو نه ده یعنې دا دنه لږه سوځومه بل واده دله کومه هغه ستا دنه ده هغې ته لږ ځان نږدې نږدې کوه او د واده ورته ووایه ویم ته غم مه کوه مورې ویم زما غوندې ښکلی ځوان چې ورته د واده ووایي که نه مخې سره به یې ها کړي مخصص حضراتو محترم چیرمین صاحب دا حضرات نه دي زنانه دي معزز لیډیز دغه لیډیز دی پناسته ما خو یې په ولاره مې وته کړلې خو تیرې ځه پناسته یې وته وکړه مخصص لیډیزو لیډیزو مې ځکه ویل دي زیاتی زیاتی ناستې دي کنه لیډیزو زه تاسو ته دومره وایم چې تاسو ماشومانو ته سبق قدرې نه شئ خورځېدی چیرمین صاحب لږ په مزه دا میټینګ دی په سټیج نه ولا نو ما کنه چې لګي پوی کم کنه چې سبق نه خی نو غواغ وته یم هر مون خو ماشومان ته سبق په خودل خودل ورستړې شو نو چې مو ورستړې شو بیا خدا سي خالي چې په دې پایو کې بتاکت نی نو په پایو کې بتاکت سره شي په پاو پایو کې ته یو کیلو وبګړې نو په خوځا کګړو مچا ته ماشومان دي اوس دا څه خو نه چوکړي چې سوچا په پیوس کو او سبا هاضمه خرابي سر جی یو تجویز درکوم تعویز سره راکه ته دې ته پاره تعویز راکه چې ماشومان د سکول نه نوزي سر تعویز نه مشوره درکه نه خو مشوره یاد نه کنه زه راکه ته مشوره راکه ځه سر زه خو هم چې یو نه والدین به یو سل بیا وکړه آفرین شو پتا شو دې لکه له ورکا نه لګه ګټه د خیر ستا به د والدین په وو مې ولګو سر ما وی د ماشومان پلاران ته به وایو چې خپل ماشومان مازیګر را لیږي ټیوشن به تخو داږي به تیجی تافی سخلو افرین پر پرکای مش پرکای پر پرکای ټول او څه ته خبر وکا دا خبر می خوخه شو څنګه دی خوخه شو ولی کله ما شوما پلاران ته دا پتو لګی دا وره به سکول نه او باسي ګرانې د وړاندې راغیم لاګانې ما ته کړی دی ته نور فیسونه سیوا کې بیا نو بیا څه کول پکاجي لکه څو چوکې کنه مالو بیا د څه کار بوکو کنه چې تش یو مې والدین بوکو او هغه ته به وایو چې ما شوما له ټیوشن ونیسي نو څنګه ونیسي په جال کې ونیسي او که د منګکانو په لک ته ځواني دي نصیب شه هغې ته به ووایي چې ماشومانو ته په کور کې استاد ونیسي چې سبق ورته ښیي نو په دې خو پوهېږم که نه دا په دې خو زه پوهېږم اخر د پنځه ویشتو میخو مالک پاتې شوم ګپ خو نه دی قدم راواخله
دا خبره مې درته خوښه شوه ډېرې اوچته خبرې دې وکړه بغیر د چایو بغیر د بسکټو به د والدینو اومه وکړو میټینګ برخاسته زیا کور په کور وګرځېدم آو ولې مورې ولې چېرګه درنه ورکه وس نه مړه د وړو میندو ته مې ویلې چې خپل واړه د شاګولي د سکول نه وباسې آ سکول نه دی سم د پیو دکان دی په وړو باندې ټاپیانې او پی خرڅئ مورې په ایمان دا خو دې ډېره ښایسته خبره وکړه زیا داسې وکړه که نه هغه مس نه ده هغې ته ووایه چې مونږ کره راشه مور مې دله چې کړې ده ویم مورې په ایمان ډېره خوږه خبره خو دې وکړه واسې هغه مس نه ده ویم کله کله داسې ما ته وګوري که نه او په ایمان په خندا شي ښه مورې اوس زه ځم سکول له که نه په ما ناواته دی زیا ورځه په مخه دې ښه په ایمان مور زړه دې راله خوشحاله کړو ویم خندا خو په دې راځي چې یو عجیبه پرسنالیټي ده دا نرولا دا خو دا خو تا وختي څه بس وې پرون یو لهغه تانې ځوال چې مګم راوړو راته یې وې پته نه شته چې څه یې ویل راته څه یې ویل رښتیا راته یې وې مزرینه دا مې دله ډېر په مینه راوړو خیر خو دی که نه نن سبا در باندې ډېرې زیاتې خرچې نه کوي دا خو زه وایم چې اخر د دې خرچو مطلب څه دی سلام علیکم سلام نبلا خیر خودی کنه آه خیر دی دیم زرینی سرم یو زوری سوال جواب دی ما سرا وای نرولا سی دی ما ویل من نگه پتا دا پرده خبره دا وای مونگو نبندو لیکنی تان زما خبری نوری نا بیلی کنگو نا ایسی دیم زرینی مور می ویلی کنه چې کله د سکول نه چوټي شي که نه نو مونږ کره راشه ما ته چې کړي خیر خو دی که نه رولا نو په چې ته کله ما سره لاړه شي که نه نورې خبرې به مې در سره مور ښه زه ټیک ده تاسو خو زما دا خبرې به نه رېدې نه زه ستا د مور او نه چې شکر دی بیخي هسې ما وې که نه دا یو زهري تحفه مې درته راوړېدل اسی نرولا د دې دومره خرچو څه ضرورت دی خو خیر زه بیا هم ستا د جذباتو قدر کوم یو بوډای مور مې ده بس نور خیر خیریت دی سر او واده وغیره ځواني نصیب شه مس کرن زما په تلي کې د واده کرښه نشته که یقین هم نه راځي نو په خپله یې وګورئ سر لا ستاسو عمر څه دی عمر مو هم ډېر کم دی خو بیا تر څو پورې به در سره مور ژوندی وړو ته مې سبق وښودو یو داسې سبق مې وتوښودو داسې سبق مې وتوښودو چې سبق نه مې سمې دوړې وښکې سر سلام علیکم وعلیکم وعلیکم سر تاسو کلاس واغستو دا څوک کړه مازغه خو یې د مخکې نه کار نه کوي که نه اوس چې د خیره سره غوږونه هم کار پرېښودو ګیلاس مې نه دی اخېستی
مې مړو ته مې سبق وخودو او پاړي او ته به ګورې که خیر وي ته به ګورې انشاءالله چې دا ماشومان مدخیره سره فس ډبیزن کې لا ځي.